السلام علیکم زه ایملیار ساجد يم تاسو ته خراغلاس ويم دا د اډوب افټر افیکټ 14مه ویډیو دا او په دې ویډیو کې به موږ تاسو داس د کو چې څنګه کولای شو خپل ویډیوګانې په ترانسپرنٹ بیک گراوند کې سیو کړو که تاسو ته پته نه وي چې ترانسپرنٹ بیک گراوند څه ته وایي نو زه تاسو ته ویم هغه بیک گراوند چې شاته هیڅ هم نه لري مثال تاسو ګورئ دغه ډیزاین ما کړی دغه انیمیشن ما جوړ کړی دا څه چې تاسو ښکاري دغه شیان به موجود وي د دې شاته دا توره پرده چې دا به بیخي نه وي موجود کله چې دا تاسو په خپلو ویډیوګانو کې وړئ نو یوازې به تاسو سره دغه ګراز ځي دغه میان ځي او شاته به هیڅ هم موجود نه وي خو په یو شرط چې تاسو دلته کوم عکس نه وي اچولی که چېرته تاسو دلته کوم عکس واچوئ نو دغه بیک گراوند به شاته ختمیږي لکه دلته ما سره یو بیک گراوند موجود و هغه ما فلحال بند کړی که چېرته زه دا ولګوم او بیا دا غواړم ترانسپرنٹ بیک گراوند کې سیو کړم نو دا به ترانسپرنٹ بیک گراوند نه اخلي ځکه دلته ما یو بیک گراوند ورته لګولی خو که چېرته تاسو سره بیک گراوند موجود نه وي او دلته تاسو کمپوزیشن ته راغلي او کمپوزیشن سیټنګ ته راشي او دیز نه که تاسو کوم کلر ورکړي دغه کلر دې سره نه پرنټ کیږي یعنی دغه کلر دوی نه اخلي دا ترانسپرنٹ کلر دی چې هر کوم رنګ تاسو ورکړی دا به هغه سره نه راځي تاسو دا کوم بیک گراوند چې دی هغه به بیخي موجود نه وي یوازې دغه ایلیمنټس به هلته موجود وي نو هغه مونږ څنګه کولای شو هغه مونږ یوازې د اډوب افټر افیکټ واسطه کولای شو دلته به راشي تاسو کمپوزیشنز ته له هغه وروسته ایډ ټو رینډر کیو باندې کلیک کړئ کله مو چې کلیک کړه بیس سیټنګ ته به راشي دلته مونږ سره ټول سیټنګونه په خپل حال دي دلته به کار نه کوي لوز لیست ته به راشي او دلته لومړی مونږ سره فارمټ دی فارمټ ته به راشي دا ای بی آی به راواخلی په کویک ټیم باندې بدل کړئ دلته مونږ سره آپشن دی کویک ټیم دا به ورته انتخاب کړئ دا مو چې انتخاب کړو چینلس ته به راشي چینلس کې مونږ سره آر جی بی انتخاب دی تاسو به ورته آر جی بی پلس الفا انتخاب کړئ دا مو چې کله انتخاب کړه له هغه نه وروسته به اوکې باندې کلیک کړئ چې اوکې باندې مو کلیک کړه چې کوم ځای کې دا ثبتول غواړئ هغه ساحه به ورته انتخاب کړئ نو سیف انیمیشن باندې کلیک کوم زه ورته لیکم ترانسپیرنٹ بیک ګراؤنډ دا مې ورته ولیکه او له هغه نوسته به راشي او رینډر باندې به کلیک کړئ ستاسو دغه ویډیو به سیو شي خو شاته به هیڅ بیک ګراوند موجود نه وي تاسو کولی شئ له دې څخه کار واخلئ دا کله مونږ ډېر استعمال وکړه چې مونږ لاورټر جوړو او یا هم لوګوګانې جوړو هغه هلته شو کو ځکه مونږ د خپل فیسبوک لینک وي یا انسټاګرام لینک وي یا ټویټر وي د هغه کوم انیمیشن چې مونږ جوړو نه غواړو هغه سره بیک ګراوند وي تر څو په خپل ویډیوګانو کې له هغه څخه کار واخلو نو دې سره به شاته بیک ګراوند نه وي او په کوم سیستم چې تاسو سیف کړی په هغه سیستم سره به تاسو ته شو کېږي زه ځم یو ویډیو اډوب پریمیر خلاصوم او حالت تاسو ته خیم چې د موږ سره په کوم شکل کې راغلی تاسو لیک صبر وکړي زه اډوب پریمیر خلاصوم بیرته راځم نو ما اډوب پریمیر خلاص کړ دا ویډیو مال ترا او ستوز غواړو هغه ویډیو چې موږ په ترانسپرنٹ بیک گراوند کې سیو کړی هغه دل تراولو تر څو موږ وګورو چې هغه سره بیک گراوند شته او کنه نو زه راځم هغه فولډر ته راځم دغه ویډیو موږ راوړو ترانسپرنٹ بیک گراوند په نوم باندې دا اډوب پریمیر تراولو زلته ډبل کلیک کوم ډبل کلیک کول نو ورسته ډیسکټاپ ته راځم او ډیسکټاپ کې سیو انیمیشن په نوم باندې چې کوم فولډر دلته راځم دلته راتلک نو دا ویډیو انتخابوم اوپن باندې کلیک کوم ډبل امپورټ شي امپورټ کې دوه نوسته چې کله دلته راولم نو تاسو به وګورئ تاسو ګوره چې د دې شاته کوم بیک گراوند هغه بیک گراوند اوس موږ سره نشته یوازې هماغه ایلیمنټس دي کوم یو چې موږ هلته کریټ کړو یا موږ جوړ کړو هغه ته موږ سره شو کیږي نو کچیر ته تاسو غواړئ چې خپل ویډیوګانې په ترانسپرنٹ بیک گراوند کې سیو کړئ نو د هغه لپاره تاسو کولای شئ له دغه طریقې څخه کار واخلئ خو بیا درته وایم په دې شرط چې تاسو کوم بیک گراوند ورته نیو یا چولای بیک گراوند یا به تاسو سره عکس وي یا به تاسو سره ویډیو وي او یا به تاسو سره سالیډ په نوم باندې یو کلر وي چې ها په هغه باندې موږ مخکې کار کوو نو په دغه طریقه تاسو کولای شئ خپل ویډیوګان ترانسپرنٹ سیو کړئ او له هغه څخه کار واخلئ نو تر بیا چې راځم تاسو په خوده سپارم چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کې کاږي کوشش کوي ویډیوګان آنلاین ګورئ ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان